ذبیح الله مجاهد یو ځل بیا ټینګار وکړ چې پاکستان د ستونزې په خپله خاوره کې وڅېړي. سلام ستړی مشی په وکړی د یاران ټی وی یوټیوب چینل څخه تازه او مهم خبر ته. د افغانستان اسلامي امارت په افغانستان کې د پاکستانی طالبانو د تحریک د شتون په هکله د پاکستانی چارواکو ادعاګانې رادوي او دغه څرګندونې بې بنسټه بولي. د افغانستان اسلامي امارت ویان ذبیح الله مجاهد له اسلام آباد غوښتي چې خپلې ستونزې په افغانستان پورې به نه تړي. ښاغلی مجاهد رسنیو ته ویلي چې موږ اجازه نه ورکوو چې د افغانستان خاوره د پاکستان پر ضد وکارول شي او پاکستان هم باید په دا ډول پیښو کې هڅه وکړي چې خپلې ستونزې په سمه توګه وڅېړي او په خپل هیواد کې یې حل کړي. استازه د پاکستان لومړي وزیر شهباز شریف ویلي چې نور په پولو کې د ترهګریزو فعالیتونو د تګ راتګ زغام نه لري. ښاغلی شریف ټینګار کړی چې پاکستان نه خپل ګاونډي هیواد سره د ښو اړیکو غوښتونکی دی او د ګاونډیو هیوادونو خاوره باید د پاکستان پر وړاندې ونه کارول شي. د پاکستان لومړي وزیر په دې هکله زیاته کړې چې موږ نشو کولی هغه ترهګریز فعالیتونه چې پر پولو د تګ راتګ له امله رامنځته کیږي وزغمو. د سرحدي مسایلو ناسمه ګټه اخیستل زموږ لپاره سره کرښه ده. پاکستان له خپلو ګاونډیو هیوادونو سره د سوله ایزو او ورورولۍ ژوند غوښتونکی دی. له دې سره سم د پاکستان دفاع وزیر خواجه آصف هم ادعا کړې چې د پاکستانی طالبانو تحریک د افغانستان له خاورې پر پاکستان بریدونه کوي. نوموړي له یوې پاکستاني رسنۍ سره په مرکه کې خبرداری ورکړی چې که چیرې د افغانستان اسلامي امارت له لورې د پاکستاني طالبانو تحریک یا ټي ټي پي راکب ونه شي نو د پاکستان پوځ به په راتلونکي کې هم پر افغانستان بریدونه وکړي. خواجه آصف زیاته کړې چې اسلام آباد له کابل سره د وسلوالې جګړې غوښتونکی نه دی خو که ضرورت پیښ شي نو په دې برخه کې به هیڅ شک نه وي. د خواجه محمد آصف په وینا د پوځي ځواب سربیره به اسلام آباد د پاکستان له لارې هند ته د افغانستان د سوداګرۍ مسیر وتړي. د پاکستان دفاع وزیر زیاته کړې چې په افغانستان کې به نور بریدونو ته اړتیا نه وي خو که ترهګر له افغانستان پر پاکستان برید وکړي موږ باید له خپل ځانه د دفاع لپاره اقدام وکړو. موږ متقاعد یو چې په لومړي ګام کې باید خبرې اترې وي او زور باید د وروستۍ حل لارې په توګه وکارول شي.